اول ټول مخ کې چې کوم په 2013 کې ماما دې مات کړو ما په بار بار باندې هغه شکر ادا کړی او ما دې ځکه لا دې ستیر کړل چې الحمدلله د خادمه په شکل کې ما تیر کړل او چې څوک هم راغلي ما ځان چک کړل او زه بیا هم شکر ادا کوم بیا هم زما د الله نه امید ده او د خپل پی کې پنځ تک عوامونه او د خپل کارکنانو نه مې دا د الله نه امید ساتم او ان شاء الله تعالی زما وړه کې 100% باندې دغه ده چې دوی خپل ان شاء الله جنون به ښکار کوي او 2018 کې به عمران خان وزیر اعظم راوړي او خپل ایم ایم بی به هم کامیابی او زه خپل کارکنانو ته مې چې لږ د جذباتو نه کار مالی لږ کښېنئ پسړه د ما باندې سوچ کوي ان شاء الله دا وخت به الیکشن ډېر زیات لیټ هم بیا راځي ادیس لري سره دا ډېر زیات کپي نو زه د تاسو سوال کوم ریکوست ورته کوم خپل سنسیر تا خپل ایماندار ورکر تا خپل دیاندار ورکر تا چې راشي او ایمان خان سره څنګه څنګه ودرېږي دا موږ ګورئ بیډ لا منډه وایي بیډ د اوټ ورکي موږ مقابله د پیچې سره نه زموږ نور پارټیان سره مخالي پارټیان سره د تاسو اتفاق اتیاد کوي وکړي چې موږ سره کلتیان شي موږ سره کېنئ موږ ان شاء الله خپل پارټیان ظالم وکړو موږ کشران یې زموږ لپاره قابل قدر یې زموږ لپاره عزتناک یې زموږ لپاره یقین وکړه که سبا موږ دلته یو تاسو به خوشحاله یې موږ به خوشحاله یو خدای دې وکړي که موږ سبا نور تاسو به زموږ نه ډېر زیات خپه یو موږ به خپه یو چېرته په دې خلکو به خبرو کې مرض یې او خپل کښتۍ کامیابه کړه کښتۍ په پور واړوي او ان شاء الله تعالی زه خپل عوامو ته د پیچې اسې ته چې ما ځکه کې الحمدلله چیرته یو سړی وایي چې سړی په اوږده باندې راشي دی بدل شي دا زما زمیر بالکل صفا دی چې زه دومره نه یم چل شي دومره نه یم بدل شي هغه خاکسار ومه څنګه چې مخکومه څنګه چې وچې دغه شان په ګور باندې دومه زما سره څوک مې لوشي او تاسو لاغونه تپوسو ان شاء الله اکثریت کله به تاسو وچو هغه ما سړي عزت کړی احترام مې کړی او زما لپاره ځکه عزت نه دی چې ما له خدای پاک عزت راکړی د دې پی کې پنچ دوام په سر باندې کړی ډېره شکریه ډېره مننه السلام علیکم.